د اسمان را ته جوړ کړې ده. ځان د اسمان را ته جوړ کړې ده اور ته ټول جهان را ته جوړ کړې ده. یا سلم داسې خو سوکنې کوینه کوینه تا چې څنګه ځان را ته جوړ کړې ده. اوس جذبه را ته لیونه کېدوما ژوند دومره ګران را تا جوړ کړې ده. یو سړی لیونه شوې دیدنه را پس شوه تیر وخت لا را غواړي. یو سړی لیونه شوه دیدنه را غواړي. یو سړی لیونه شوه دیدنه را غواړي. Thank you.
رہتا جڑ جڑے دے بہت تو جہان رہتا جڑ جڑے دے یا ظالم داس خسک Gracias.